اللہ تعالیٰ حضرت علی صاحب لخپل قوت او طاقت او زور ورکړی. بیا د خیبر یو غټه قلا وه، په هغې کې یو غټه دروازه وه، جنگ چې کلون خط هغه دروازه را پریوته، حضرت علی صاحب هغه دروازه په لاس کې په مثل د ډال باندې استعمال کړه چې او یو کسانو نه شو اوچتولې، او هغه په یو لاس کې اوچته کړه. حضور صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډیر زیات خوشحاله شو، وی علی اسد من اسد الله تعالی یا اسد الله الغالب. حضرت علی صاحب دا د الله د زمرو نه زمری راغلی دی، حضرت علی صاحب د الله د لویو طاقتورو کسانو نه دا کس راغلی دی. او الله تعالی حضرت علی صاحب له خپل قوت او طاقت او زور ورکړی. دا زموږ عقیده ده چې په پهلوانانو کې ښه غټ پهلوان او په ترزونو کې ښه غټ ترزون حضرت علی رضی الله تبارک و تعالی عنہ. روایت کې راځي د خیبر غزا وه، ډېره سخته غزا وه، یهودیانو سره جنگ و، یهودیانو به جنگ هم کو، د جنگ سره هر هغه حربه استعمالوله چې هغه د جنگ د ګټلو دپاره وه، هره حربه هره. دا اوس هم ډېر مرداران خلک دي، لالچونه به هم ورکول، منافقان به هم پیدا کول، لکه څنګه چې ستاسو په دې وطنونو کې په پیسو باندې او په سحر باندې منافقان پیدا کوي، منافقان به هم پیدا کول، جادوګونه به هم کول، مکرونه به هم کول، سکیمونه به هم جوړول. سخت خلق راغلی و په دنیا کې، سخت خلق یهودیان راغلی و. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې خیبر ختموم، دا ډیر ناکاره ځای دی، دا د سازشونو او دا د مکارو خلکو ځای راغلی دی. خیبر کې جادوګورو، خیبر کې طاقتور خلک و، سکیمر خلک پکې و. د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم حمله وکړه. روایات کې راځي دوه درې قلاګانې وې، هغه داسې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم واغستې، یو قلا پکې نه سخته شوه. یو خدا و چې دا قلا د قوت په اعتبار سره وه. او ابن ربیع دا یو مفسر دی، هغه نقل کړی دی چې سحر یې پې کړی په دې قلا باندې، سحر کړی. اوس هم داسې شته، حضور صلی الله علیه وسلم حمله وکړه، نه پته کېده. یو ناشتا خبره ته کوم، ښه انبیا په اعتبار د نبوت سره د تصرفاتو نه منی وي، چې په جنگونو کې به دوی تصرفات نه کوي، اولیا نه دي منی، انبیا منی دي. ګورې زما د دې خبرې څه مقصد دی؟ زما د دې خبرې دا مقصد دی، زما عقیده ده او په کتابونو ثابتولی شم چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ګوته مبارکه خوځولې وه، که نه په میدان د احد او د بدر کې نو دا کافران به داسې په لوټکو باندې روان شوي. وګورې زما په دې خبرو پوهېږې چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبه مبارکه خوځولې وه. حضرت غوث ګوالی یاري صاحب خبره مې نه ته کړې ده، که نه مې نه ته کړې. غوث ګوالی یاري صاحب تذکرې غوثیه کې نقل کړي دي، غوث ګوالی یاري صاحب یو ولی الله د اولیاو له الله کله ناکله صبر ورکړی وي. صبر مونږ خو چې طاقت راشي نو والا قسم دی پیږې که نه. مریدو زما یو کس و، ماته تپوسه کوي څنګه چل دی، که قطب شي څنګه چل کېږي؟ یاره که قطب شو نو دا ګاونډي خو به اول وژنم. نو چې ته وایې چې قطب شوم ګاونډي به اول وژنم، نو شیخ نه قطب کېږي بیا ته په ځان کې صبر پیدا کړې. نو چې صبر دې پیدا کړو بیا به کار جو. غوث ګوالی یاري صاحب یو بزرګو، تغلقان بادشاهانو د الله په قهر اخته و. دا تغلقان د دلی په تخت باندې نه ناستو، غوث ګوالیاري باندې حمله وکړه. د غوث ګوالیاري داسې دربار و، استانه وه، غټه استانه وه، موریدان به مو، شیخان به مو، تر دې حده پورې چې ځان له یو وړوکي غوندې د خادمانو فوج جوړ کړی و. هغه فوج به مو کله چې تغلقان حمله وکړه، بس د شیخانو باندې شروع کړه، نو دا شیخان یې ولله ټول مړه کړه، بیا ولا خلوپا مړه کړه. بیا دې داسې ناستو په کورسۍ باندې نه ناستو، نو دا ټول یاران دوستان یې چې ولا کله مړه کړه، نو د سر یو ماشومه وه، لورې وه، هغه د ډېره زیاته خوښه وه. داسې کله ناکله کې نو سی وه، لورې وه، هر څه چې وه، هغه ډېره ماشومه داسې وه، هغه د سره ناسته وه. نو یو سپی رو دنګلو د دې ماشومې په غوږ کې د سرو والۍ وه، هغه یې داسې راغ کړه چې څنګه راغ کله، بس د دې ماشومې دا غوږ وینه شو. چې وینه شو نو دې بابا ته داسې وکتل، بابا نو بیا خو بابا
بس راکو شده دی تخنو دست یا دو کرخی ویستی وی یا مریخ آسا یا مریخ وی چه سنگی وی یا مریخ ده یا مریخ سر غلشو چرا طول نصرو نپریوتل سو نلخ کر چود دی نصر پریوت نا خلق ور را لیر بابا جینو خو مخ که با دی کدیو کرا دا طول دی پی کوترکل خلیپگانی دل برابر کرا نو خو مخ که با دی کدیو کرا پلو پی دل اوجل موریدانی دل اوجل ننگر دل خراب کدی وی مخ که زمانی شوی و من تصرخ نچه ما دا تصرخ نشو کالی و چه کلی دا ما دی ما شومی تل لا شوار کرو ما دا اللہ نی اجازت و غختونا اللہ را تووی چه او سیکاوا زما دا قیدر چه دا دنیا طول قوتون را جمع که کنا دا دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طاقت و قوت تن رسی زمانگر طولو دار پا اعتبار دا روحانیاتو سر بدر که دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا توری صح آجاتو خب صرف دا گوت مبارک ویڑا قولی و دا دنیا دا طول کافر با اللہ تلا زلیل کردی و حلاک کردی بی او خود که دا اللہ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گزار کیگی خود اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پل روحانی تصرف و روحانی طاقت نے استعمالی دا دیتا اشارہ دا تا تم گواری خواہ چی تبا گواری سر دا دینا دا دنیاوی اسبابونا بکار علی سا چل بکی دا دنیاوی اسبابونا زمانگا پا دی بخارا بانی چکل روسیانو عملو کلا زمانگا دا مزارات دا خواجہ نخشبن سے خواجہ عطار سے و احرار سے دا دیر زیاد پور معمول را گلی خواہ پیران صاحبان دا سی پیران صاحبانو چی اگوی بسوی چی بس مراقبہ باو کو روسیان با تباش آدھگی توری والو سا ضرورت را گلی ری آزب اللہ پا کی تورا مخمہ آو جہاد لبم زمد دیر ضرورت نشتا بس کی ناس تل روسیان پی را خطا شو دوی ناس تو دا خواجہ عطار سیب دا خواجہ احرار سیب دا دیبو درگانو پا دربارونو کیو پا مراقبو کیو خود خیم خواجہ گانے کو حتم خواجہ گان دیر خدی خو سردہ سردہ توری گواری خواہ بس دوی ختم خواجہ گان کو مراقبو کو گوی پرالی توپی و تولو گڑو گلاز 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 ختمی دا بدر او دا احد جنگ دا تعلیم ورکی چو دعا بم کے دا بدر او دا احد جنگ دا تعلیم ورکی چو دا روحانی طاقتونو نمم کار علی خو سر دا دین دا جسمانی او دا انسانی نور وسائلو نمم کار علی خوا دا جائز دی اگر قلال اگر سخت شو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اعتبار دا روحانیات و سرداغین کار ناغستو تکلیب صحاباتو رسید دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پرمائی شار لبا انشاءاللہ جنڈہ اگر کس لگرکوم شیغا با دا اللہ و دا رسول خوخی و دا دبم اللہ و رسول دیر جات خوخی دا چکل یو سڑی و ایسال لبا دا یو داسی خلیپا جوڑا مد چی دا طول عالم بات منور کی گی نو پیر سے بوئی چزیمو شبیر استاد بوئی چزیمو ڈاکٹران سیبان بوئی چزیمو ارسلا پیر سے بوئی چزیمانا پاکی مخیلہ سوکر آگلی دی او دا طول پیران سیبان او دا خلوپان ناس دی اشیزاد با پاکی وئی چی نزد پاکی دا طولو نگت خلیفہ آگلی دی نو ہر سوکوئی چی کل دا بزرگانو دا مشاہی خود خلین خبر روزی نو ہر سوکوئی چی دا دا ما نصیب دی نو طولوی چی دا بزی مونگی دا جنڈا با مالا اللہ انشاءاللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا سے ابو بکر سے ویدہ بزیم اور سے ویدہ بزیم عثمان سے ویدہ بزیم طولوی چی دا بمونگی چی سہر شو دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل روو تو جانڈے پلاس کے ہوئی حضرت علی سے افتا وید اللہ پیغمبر حضرت علی سے خسترگو کی مبتلا دی دسترگو بیمارے آشوبی چشم کی مبتلا را گلی ہاں غدی پخپلا خیمکن اپروت را گلی نشروعتی دا گرزی دو نری وی ورش علی سیب تو وی چراش خلق ورل حضرت علی سیب دا سی بے حال اپروت را غلی وشو بی چشم و دسترگو پا بیمارو کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے راوست دا سی پلاسو کی نیولی شوی راوست دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لانی مبارک را واغستی نو دا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زبان مبارک لانی را غلی سنگے چی لانی مبارکی رواق استے پا یو سترگا پا بل سترگا ولو لگولے حاقا چی حضرت علی صاحب سترگی جوڑی شوی دی تر دا وفات دا پولی دا حضرت علی صاحب سترگی مبارکی بیانی دی خوب شوی آواتوی سا خدمت تیم آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بد دا جنڈا والا و نور دی اللہ مل شا جنڈے واق استا آبیا و سر دو آگانی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملوی آخ پل طاقتم و سرو
ورغه په د خیبر په قلا باندې پهلوانان راووتل خو هغه پهلوانان یې دړې وړې کړه یو یو به راووتو یو یو به یې وجه بیا د خیبر یو غټه قلا وه په هغې کې یو غټه دروازه وه جنګ چې کله ونښت هغه دروازه را پرېوته حضرت علي صاحب هغه دروازه په لاس کې په مثل د ډال باندې استعمال کړه چې او یو کسانو نه شو اوچتولې او هغه په یو لاس کې اوچته کړه حضور صلی الله علیه وسلم په دې باندې ډېر زیات خوشحاله شو وی علی اسد من اسد الله تعالی یا اسد الله الغالب حضرت علی صاحب دا الله د زمرو نه زمری راغلی دی حضرت علی صاحب د الله د لویو طاقتورو کسانو نه دا کس راغلی دی دا دعاګانې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روحانیتو په باب کې څونه خیر و برکات چې راځي دا ځان سره یاد ساتي دا ټولې سلسلې چې اکثر ځي د نقشبندي نه غیر د نقشبندي یو طرف هم حضرت علي صاحب باندې ورغلی دی دا ټولې فیوزات په حضرت علي صاحب په امامانو او بیا حضرت عبدالقادر جیلاني رحم الله حضرت مجد الافسانی رحم الله او دې اولیو بزرګانو ته را روان وي دا په مکتوبات اخر نمبر جو کې حضرت مجد الافسانی صاحب په دې باندې تشریحات کړي دا څلورم مرګري د رسول الله صلی الله علیه وسلم